او په داسې حال کې چې د مصر واکمنه پوځي شورا ملکی حکومت ته د قدرت د انتقال ژمنه کوي او خپل د موقف په ټینګولو امبوخته ده. د مصر د سیاسي انتقال بهیر د ډیرو ستونزو سره مخ شوی ده، خو په مصر کې یوه ډله اوس هم په دې هیله ده چې بدلون راتلونکی دی. د مصر د اهرامونو په شاوخوا کې د آسونو او اوښانو د سپرلیو په اړه پام وکړئ. پوره رپورټ. په مصر کې کیدای شي یو ستر بدلون روان وي، خو په جیزا پلیټو کې ژوند د دې خبرې پخلی کوي چې تاریخي بدلون یو اوږد او سوکه بهیر دی. هنقدر نتخطى اي کبوه ممکن ننزل فيها. موږ به د هرې ازموینې څخه بریالي راووځو، ځکه چې موږ ټینګ ملت یو چې 2000 کاله مدنیت لري او تر اوسه پورې کلک ولاړ یو. واحنا لسه لحد النهارده موجودين. هنی محمد ساوی سیلانیانو ته په دښتو کې د اسونو او اوښانو په ذریعه لارښوونه کوي. دا د نسلونو نه د هغه د کورنۍ دنده ده. خو د اوښانو دغه ساروان د پاڅون نه را په دې خوا چې مصر ورسره 16 میاشتې وړاندې مخامخ شو او د حسنی مبارک په شان غوښتلی جمهور رئیس د ولسمشرۍ څخه ګوښه کړ، اقتصادي ستونزو سره مخامخ کړي دي چې د بېثباتۍ او ناامنۍ له وجې رامنځته شوی دی. له همدې کبله په ولسمشریزو ټول ټاکنو کې د ساوي په شان ډېر خلک د سیکولر نوماندی او د مصر د پخواني حکومت صدر اعظم احمد شفیق ته خپل ملاتړ اعلان کړ. هغه په صحنه کې یوازینی څرګند کاندید دی. هغه یوازینی کس دی چې د توریزم په هکله پوهیږي او هغه یوازینی کس دی چې زموږ سره په دې برخه کې مرسته به وکړي. د غوجل مالک رمضان هم احمد شفیق ته رای ورکړی، که څه هم د اخوان المسلمین د ډلې کاندید محمد مرسی خلکو ته ډاډ ورکړ چې د توریزم ملاتړ دی، خو رمضان اندېښنه لري چې کیدای شي د مرسی بریالیتوب به د توریزم کاروبار ته بله ضربه ورکړي. د هغه سیلانیان نه خوښیږي چې زموږ سیمې او هیواد ته راشي، نه یوازې زموږ سیمې ته بلکې زموږ هیواد ته. زه هیله لرم چې احمد شفیق یې وګټي نه مرسی. که هغه وګټله نو د سیمې ټول آسونه به مړ شي. تیر کال د پاڅون په شدت کې د اسونو او اوښانو مالکان هم د تحریر میدان ته ووتل او د مبارک ضد مظاهرو پر خلاف مظاهرې وکړې، خو السابي ټینګار کوي چې دا انقلاب د مصر دپاره یو ستر ګام و. اوس دیموکراسي شته، په نظریاتو کې دیموکراسي موجوده ده او زه د رایه چونې لپاره تلی شم. زه خپله رایه خپل د خوښې کاندید ته ورکولی شم، د پارلمان غړی انتخابولی شم چې زما دپاره خدمت وکړي. السابي د نورو برعکس وایي هغه د مبارک د دورې د محکمې د فیصلې پروا نه لري چې تېره اونۍ یې د پاڅون نه د مخه جوړ شوی پارلمان منحل کړ. د مصر واکمنې شورا او د اخوان المسلمین ترمنځ د قدرت د شخړې برسیره رمضان خپل سر کې د راتلونکي دپاره داسې خیالونه جوړوي چې د هیواد نهایي پریکړه به د عادي مصریانو په لاس کې وي. که چیرې هغه د څلورو کلو وروسته نه یوازې زموږ دپاره بلکې د ټول هیواد دپاره سم کار ونه شو کړی، نو موږ به هغه بدل کړو. اوس هر څه زموږ په لاس کې دي. وروستیو پیښو ته په کتلو داسې ښکاري چې رمضان یو څه تر حده ډېره خوشبینه دی، خو ویلی شو چې د اوښانو دغه څارونکی کیدای شي ډېر لرې راتلونکي وخت ته ګوري. برېښنا عمرخیله د امریکا غږ آشنا تلویزیون واشنګټن.